بیم یوا خبرم کدا ضرور دو چې مخکیم دو درې وره خواسندار مو انت پروګرام نه کوم خپل ته راغل خو بیا دوه د کوم سره مشوره و نه کړو ځنه جوړی یی حکومت سره د کوم به مشورې کړی او په دا کې دا کوم تاسو له نوغه مروي دا کوم به تاسو له نوغه اخلي ځکه چې مو په پښتو کې او په فوټبال کې او په کوبلیت کې د بندا ګننګور په نوغه خلاصېږي تاسو یې ټول کوم ګننګور یو مقدار یو ملک صاحب بالکل خبره کوم تاسو یې ټول کوم یو ټول کبایل ګننګور یو دا کبایل لګیا وو د انزموم یې نه منلو د فوټوار یې نه منلو د پولیس یې نه منل و توسی رو ویچار چو خووز مونگ دا مشروع خو خلق شروع بجلائی نشو کنی یه مال سر جوری دو که توسی دا خبره دی حکومت سر منالا مین بعد ووز توسی بیارو ویچار چو مین بعد که کما خبره و کما جوره توسی دی حکومت سر کیگی و دی کام دی مشروع نو سم پی مشوره نیوی کریه و هر خبره مکره توسی دی دا کام بیام نمانی دینگا بعد چه کما خبره کیگی کام پی مشوره بی کیگی نمی مخی پولیس منالای نیه ووز منم نه دا گوته منم نمی تو وسا پر تو لا پولیس ویدی نمی چلا سی شو ویدی ز لنفسار لا بیا نه ز لا یم و نی بیا لا بیا یم ز اگر کم ای سی و دی سی جرا خلق دی په کلمه کم ته پرو نه پر پیژن دی وسا مت پولیټیکل ډیوټی بیا یم نو ته دا ورین چې کم کور کا وو تو سی د کومونو د مشرانو سپی مشوره نی وی کړی او وی کو اوین خپل وی اگر شپون کی خبره ما کا وو ما ز مو خبره دا کا وو چې مونږ بچیو مونږ ته مارګ پر استرا بیلوریو ته هرزو پر استرا سو په سره کومې سره کینو په تدا پیرې چې په ځون تیر راو مې سره راو یې خو غوړم نه کدو سره مې نه چې تا وو د کومې مشورې کوم نه کاوه واخه نو نه کوم زړه